بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم امید لرم چې ټول مینوال بخیر روغ جوړی دا وخت مونږ موجود یو مردان کې لکه ها مردان دا وخت مونږ مردان کې موجود یو د نور مرګرو ویټ کو اغیم راځي ځینی مرګری چکدری دي ځینی د دیر سیډ نه دیر سیډ نه دی نو اغی سره به هم یو کولیب شاندې کیږي راځي به فرست ټایم ملا دی کو داسې ملاقاتونه په فیسبوک باندې شوی دی ویډیو کال وغیرہ باندې خو داسې نه دی شوی کالام ته روان یو امیر بایم دی پیجان هم را سره خان بابا ورته وای عنایت خان خو په خان بابا مشهور دی نوی ویډیو راغلی وه عیسی خان به عمرا سره دي نو زموږ سره اوسه ښکلي ښکلي لارې لمحاتم درته ښایو او مزیدار مزیدار د کالام نور سین دي نورې ویډیو به هم راځي بس ټولې ویډیوګانې به ګوري په چکر چکر باندې هلکانو څه ورته وایي بالکل سترګې برېښېږي نو بس واپس به نه کې واسو سترګې مې اوس چشمو ته دي جی زپا کی میما جی دا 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 جی زما خدی اخو شمو ببل نه الو شابه شابه پر می دل زی راځي شمو ببل نه الو کوه دا کی سی تو چنګری ضرور رسیدو او دته روټه خو بیا ځو ماتو گو روٹے مو کوڑا سنگا مزے ہو کا یار روٹے میو پڑا مزے نو ولی مزے ہو نہ کا کنا نور کو پوئی کنا نور کو پوئی زمون سر اوسے کا راغلو باغړی رہتا او دی جنا بزان سرا اڑو والو خړلو د پاره نو بوډو کې خزه زبردست زبردست شوی دی مینا ورته کیږي چې روی شو کوم خو نه لا کچ دی دی کې او بهر چکه مې دی پخ شوی دی روډ باندې زور زو هغه به اخرو او وابم لته تونکو دا وخت مونږ رور رسیدو مدین ته او دلته انجوی کوو دي ځنه مخ کې بیا زو خوله خوله زینه دي تاسو ته نور هم خای ولکه پروت روړه کنه یاسره صحیح را دا پروت پایل ته خرو کال ته بخرو دار ته پلار کې خرو نیمه ګنټه مزل نور پښته خازا 30 منټ پاتې دي نور نو بیا بل ته زو کالان ته 30 منټ پاتې نه کالان ته یو ګنټه او مخ کې خوله زینه نور برازي نو اغه زینه بدرته خسته خسته نور خیم راځي زموږ سره چرته زې ما ویډیو سکپ کوي ما او که نیو سبسکرایبر راځي نو چینل سبسکرایب کاوي صحیح ده اوبه ډېرې یخې وي ډېرې زبردست یخې اوبه دي شلترانه پکې یو منټ لګې خو او خو خسته یخ شوه تو امیر بھائی د کوکینګ چینل دی موږ ځان سره راوستې دی امیر بھائی به کوکینګ کوي او خسته خسته د کوکینګ چې کوم یو دی د لینک په ډسکرپشن کې ورکوم د کوکینګ و تاسو خامخا ګورئ ولې چې ډېر په مینه او محبت باندې او ډېر زیات سټرګل کوي چې زه کامیاب شم په کوکینګ کې او بهرحال خپل خپل چې کوم ایکټیویټي دی هغه هم دې چلوي ورسره ضرور وګورئ د چینل ښه څنګه چللې زه یو ټاپه پیوې کنه دا خو مې اوسګار شي جی دا به اوسګار شم ښه جی د سلطالو دا خو خو نو نشته نو ملاقات ہو زبردست انسان دیا فالو ہے کہ یار ہو اور مکمل سپورٹ ادھر کہے الگ الگ ہو رہے اور سبسکرائب ہم کے ڈیرا جا تو میرا خوشحال ہو سی یار دارا بند دا گرانو کتن کو اور روان یو مخ کی دارا ہم دیر جاتا خراب آرہا
ابس ہم گولے پیدل مزل کو یار پیدل مزل سے کٹو کا ہے دل ترو ڈر جے شراب دے بالکل یار مال تے شراب نہیں ذرا بالکل لا فضل رڑی برابر ہے سہل آتی عیسیٰ خان میچ رہے عیسیٰ خان آؤ کرکٹ میچ شروع ہے زور زور کرکٹ میچ کو چھ چھ چھتیس پکو چھ چھ کا چھ چھ کے چھتیس چھ چھ کا اٹھتیس میں کنور بابور ہے زمین گاڑے خبر کے لانا آگا مخامخ زے کے میچ تھے حالتا ورزو صحیح رہا اور کو تم کو دعوت موږ موجود یو کلام کې او کبیر بھائی سره ملاقات وشو ډیر خوش اخلاقه ډیر خوش طبعه سا دا غاری موږ ته لاس سلام هم کبیر بھائی څومره څومره وخت تیر کو دلته تاسو راوتی تقریبا څومره سمجھو ډیر مننه خوشاله آباد وسای تقریبا 3 میاشتې مخکې لازم کوشش ته چې پاکستان کولاو کا یو ول بن پاکستان ته یا به هر چې کم پاکستانی دی بیا نور دنیا نو کوشش هم دی سیاحت ل فروغ ور کول پاغي سلسله کې راغلی کلام کې هم ویډیوز بتا سو کا تلی وی بلاګ بتا سو کا تلی کلام مخ خلکو ویل چې کډیر محدود علاقہ دا او کلام ځان لا یو ډیر غټه علاقہ دا او ترور ته بلر شي یادا سي نور بالای سیمی چې دی نو دا زمون سره د الله تعالی یو غټ دین دا یو غټ تحفه ده چې قدر عزت او آباد بالکل کبیر بھائی ویو ته بس میسج ور کول ماري میسج هر دي کې امدا ور کو چې خپل کی مینا محبت سره اوسه گئی حسد کی نه دا بریګ دی لری والی ختم کای یو شای چې یو شای علاقې به مم مضبوطی ملک به مم مضبوطی ترقی یافتہ به خوشاله به خپل به مم خو کبیر بھائی دوی دار ته وای چې تاسو کوم سیمه سره تعلق ساتئ زه ځانی خیبر نه می تعلق ته افریدی زیات تر ما وزینه دي صحیح او بس ټول افریدی یو دی اته کوم دی خو زدا سی ایم چې د غون پاکستان ریپرزینټیټیو یم صرف د یو قوم یا د یو زی یو لکینا د غون پاکستان د هر ګوټ زګنم چې زدا دی بس ډیر جاته مننه خاص شاله پاتې مهرباني چرته رواني شه چرته رواني مینوالو دټه مونږ ور رسیدو هوټل ته ځانته کمرې بوکینګ کو ته نا وخت ټایم دې ته ما خام اذانونو ته داسې 15 منټ پاتې دي نو بیا بزو د کلام بازار ته ما اغه زیوم درته هم خایو نو دلته ورته دا رېستورانت چې کوم هوټل دی داوم دا چې کوم هوټل دی داوم درته خایو بیا مونږ خپل آرام کوو زره سکون وشو او غینه بعد بیا خپل چینجینګ کو بیا به کلام بازار ته زموږ سره اوسه مونږ راغلو شاپ ته دي ځنه ځان سره انډي ورو سهار نشته د ضرورت چي ضرورت چي کم شي نه ټول پسند لرو سهار نشته د پارا او سره دغه د پارا مونږ سره ولې کوکینګ مونږ خپل کو مونږ سره کوکینګ امیر دی کنه دا وګوره هر څه دی هر څه کوکینګ برابر دی نو مونږ ته تکلیف نشته د کوکینګ حواله سره څه سره لوو مینا یرا یو تیل امرا واسطه مل پیک ټماټر مرچکی چرګان ها نور د ضرورت سامان چې څومره دی انسان نو هغه او ان شاء الله چې نور هم سره کېدار سره برالو صحیح ان شاء الله په کلام کې 3 سال ورځې دي کنه او بالکل پرې ته ولې غوډې ورکې دا ما یره دا خان بابا یې مکان نو خان بابا سره خبرې خان کې دا خبره ده اجازه صحیح اوکی دا زنده باد باندې ویډیو دی نو کتلې او یره بالکل بالکل خان بابا خو یې زی یار شارٹ بدی جی کی سکپ کو ان شاء اللہ جو نور گپ شپ پالتا لگا ان شاء اللہ ان شاء اللہ زخانہ سے ورتو ہے کنا سفر کلی جی کلی جی ہاں تو دا کسے دا زما بچپن کی تاریخ سڑی ہزار زمین ہوتا کلی جی
ما تاسو ته ویل غواړم کوم چې موږ بازار نه سودا راوخسته او اوس راغلو د هغې کوکینګ روان دی امیر بھائی کوکینګ کوي او دینه بعد موږ ورو کلیچې پکې پخښ وکړې خبرې کوه خبرې نه کوم کلیچې را نکلاسې موږ به روټې وخورو ان شاء الله تعالی نور غپ شپ بیا لګو دیسره اوسې ها ما سره ټول سره اوسې برنا کا اوسې واځي واځي لګې دا موبایل لیواله